Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Aisha no me deca, né? Alicia. Alicia, de Alicia também dá se carde. Que dia ele que lava de ukama? Khakhasta. Khakhasta zwande da de dam tob na da de da kana dar yo shina bakalara she po sho kana khama de dar bar bandi muzdis da ki khama drasa ke bo mashuman ta sabakuna ke da de po na to mo na to da de walo na is matlab na. Parab che da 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 dala che da mobile shata ni wali yo da دا کنزل کوي چې مخامخ نه راځي پلان کې او د نه غټ دله بل شته نه دا جهنم ته راکاږي او د مور د په زور ځان ځان شرمولې دي دا وخت د دې د منځونو او د سونو دي کدا پتا باندې سونه ایستا کوي او بیا خلکو ته وی ولي وي څه چل دی پلان کې دی ډیګلې دي ها دله په دې وکما خو خسته ځوان دی کې له حاضر کوم ما ته قبوله ده او خخستا لک ته خخستا مزدوری کوي پیسې کنه یو شپار کور کې نشته دی پیسې او داران کار دی چې خلکو پاسې دا کنزلی منزلې مکه وچه ډبالې دی راخستې او دا ته شرمېږي نه چې ته د خلکو تخېنو کوڅونو کونه یادې دا تا پورشته نه شته در پورې کنه او ته چانه پرې کولې مرې کولې نشي جهنمی کټر جهنمیان یې کټر خدای تبا کا چې تبا شي دوزخی دوزخی دار سپری دی دی خواته مدرسه کې چرته داخله کړه کې داخله کړه ته ورته اله بیله ډا زونه کې او بیا د خلکو دی پډګه راخستی دی چې دا پلان کې را پاسې دا سه ویلو ډیګلی را پاسې دا سه ویلو او د خلکو مې دی خو دې کانځي دا تاسو ته خخ کاری دا شی او بیا خلکو ته وی چې مال مخامخ راشه زو پسواتو پاټک کې اوسي غوا ته به چا څوکي او چې کم بڑواله ل ویډیو غانې جوړې دی به چا څوکي پدا پرنګ باندې بچا ویشته ارتا کولا او پروتې ما چار باندې باندې بنګي خدا کا یې سو خخ کی بیا ګوره بیا د پاره خلکو ته دغه نه کوي نه کنسل یو کوي نه دغه کوي د په پلا چې کم دې ډیس دې چې په دې چې ولا چې الټا برات وړاند لا کوم پدا سواتو کی تاسو سوای تاسو خو مانا د يهوديان را تختار يهوديان کټر دوان یې تاسو هغه تو خو مرک شاده د خلک در سره د سړی توپ کار کوي چې داسې کار در سره یو په سهار خته یو په مخام خته نه به یخې وي داسې کار سره کوي چې تاسو دا پښتانه رانی ولې او خلکو ته مین دی او خین دی او دا کنځل یو زغه کوي دا تاسو ته ځان خخ کاری او دی بل درته موبایل نی ولې وي او وې چې دې مخامخ راشته باندې تاسو کې چې مخامخ دل درشي ته مال موبایل نمبر راوسته او زه درځم چې تا کې څومره زور دی چې کومه چې دا نه راوړو کنه چې په دې دا چرته مدرسه کې ورکه پړوا مدرسه کې ورکه چرته کې چرته کې سبق یې زده کې او چې پروجا کې ویلې چې لاس کې ور سره سي بارا ته دې مومنت په خامخ کې نه و دا دی وای دا بړواګان دی بړواګان دا دی وای چې دا غرنګ دا یې ماته یو کرخه سبق تیر کې نو زه به وې ما چا واکې دې لاس کې سي بارا حالتا کې دی ورته ټیپ لا ګولی غړی او دلته د دروغ وې ته ګناګاری کې بلا کورونا دې مله روزي چې دروغ وې ته په ډانسو نه کې دلته ورته وې وې سي پارا دا ور سره ځي کوم خو ځي کړی دا پارا دله دې کوما کړی دا پارا کوم دا کړی دا پارا دله دې کوما خو خسته وخت پر ور سره تیریږي په یوه شي کنه خو هر یو شی په ډیر تیری خو پایو په عزت باندې با کور کې ناشته ده خو ځي پارا یا ګور دې یا کور دې دا زو کومه دا کنجلا کړی دا پاره کوم چې خلک به قاچوما دا څه کار تړې نه کوي چې دا تاسو دا خلک رانی ولید او کنزل او سپکو دا ارزانه ورته کوي تاسو له شرم نه درځي او دا بل لر دا ویډیو دا لکې او مخامخ نه راځي او مخامخ نه راځي ته مال د موبایل لا ما راوستو چې زه مخامخ درشم چې تا کې سونه زور دی